اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو، امید لرم چې ټول مرګري بروغ جوړي، الله مو په خپل حفظ او امان کې لرا. دوستانو نن زه چې کوم ټاپک سره حاضر شوم دا خبره داسې ده چې زمونږ د سوشل میډیا استعمال یعنی فیسبوک، ټویټر، واتس اپ او په نورو هغه باندې چې کوم کار مونږ کوو، نو مونږ ته دا معلومات نشته چې را زمونږ دا موبایل چې کله چا سره سمارټ فون راشي، دا سمارټ فون چې ورته وایي دا چې کله مونږ سره وي نو که مونږ په بنده کمره کې ناست یو نو مونږ په هغه کمره کې چې مونږ سره څوک وي هغې ته دومره پته نه لګي چې را دا په دې موبایل کې څه کوي. خو زمونږ پولیس ته، آرمي ته، آی بي ته، اف آی ای ته دا شیزونه بالکل داسې چې هغې وغواړي نو هغې دې ته داسې اکسس حاصلولی شي لکه څنګه چې مونږ خپل موبایل ته دننه ځو، بیا مونږ ته په هغې کې د خپل موبایل آی ایم ای نمبر یا دغه شیزونو پته نه وي، خو آی بي ته بیا د دغې هم پته وي په دې کې کم نمبر استعمالیږي، په دې کې کم نمبر استعمال شوی دی. د دې حوالې سره به خبره کوو، تاسو به زه په دې خبره باندې پوهوم او دا دې سره سره چې مونږه کم پوسټونه کوو یا دغه کوو په هغې په وجه باندې څومره خلکو ته مسلې جوړیږي یا څومره خوف و هراس پیلاویږي. د دې حوالې سره به زه تاسو ټولو ملګرو سره خبره کوم، تاسو ما سره اوسئ. ملګرو که مونږ یو پوسټ کوو او مونږه د حکومت خلاف پوسټ کوو یا د څه ادارو خلاف پوسټ کوو نو مونږه په هماغه ټایم باندې هغه ادارو ته په نظر باندې راځو. ادارې ډېرې خبرې په سینه باندې هم تېروي، خو که د ملک یا د عوامو خلاف کومه خبره کېږي نو نن سبا چې کوم ایکټ پاس شوي دي هغې کې سایبر کرایم ایکټ دی یا نور ایکټ دي، نو هغې وجې نه دې ډېر زر په هغې باندې ایکشن اخلي او خلک نیسي. د سمودي رهسې به تاسو کتلي وي چې کله هم څوک دا رنګ میسیجونه چلی یا په فیسبوک باندې د ډزو هغه چې یا د وسلې تصویرانه چي نو په هغې باندې ډېر زر پولیس یا نورې قانون نافذ کول والا ادارې چې کومې دي هغوی په ایکشن اخلي او د هغه ایکشن مطابق هغه خلک راولي او هغې نه بیا هلته تصویران هم وباسي او هغه بیا د پولیس په سوشل میډیا باندې او په نورو سوشل میډیا باندې اکثر مونږ ګورو چلیږي. داسې په هوایي ډزو باندې که تاسو وګورئ چرته چې فایرینګ وشي نو هلته پولیس ځان رسوي، پولیس هلته خپل دغه کوي. او که دا ویډیوز په فیسبوک باندې واچولی شي او ریسنټ ویډیوز وي لکه د دې هفتې وي یا د میش وروستو وي یا که داسې ویډیوز میلو شي نو بیا هغوی ته وایي چې تاسو هغه ټوپک هم راوړئ، راشئ د هغې لایسنس پوره ډاکومنټس راوړئ، تاسو ته د هوایي ډزو اجازت چا درکړی دی، ځکه چې دې سره سره ډېرې غټې مسلې جوړېږي. داسې که څوک په فیسبوک باندې یو داسې پوسټ کوي چې هغه د چا خلاف وي یا د چا تصویر اچوي او هغې باندې لکه د زنانه تصویر شو یا د یو انسان خپل د حیا عزت دغه وي یا څه نور داسې خبره وي نو په هغې باندې سایبر کرایم ایکټ کې په تاسو باندې پرچه کیدی شي او په هغې کې تاسو نیولی شئ. که یو سړي نه وي خوښه او تا د هغه د هغه په نوم باندې پیج جوړ کړی وي نو لکه شخصي د چا په نوم باندې او د هغه تصویر دې پې لګولی وي او د هغه سره پټ خپل دغه چلی نو په دغې باندې هم قانوني جرم دی او هغې په تاسو باندې په دې باندې اف آی آر هم کولی شي او هغې تاسو جیل ته هم لیږلی شي. د دې سره سره که تاسو چرته د کوم ادارې خلاف داسې یو بیان چلوئ چې هغه د اخلاقي طور یا هغوی کې هغه مسله نه وي نو لکه خبر چلول نه دي پکار. که تاسو د نادرا خلاف یو خبر چلوئ نو د هغې نه ښه ده چې تاسو د نادرا جی ایم یا د هغې یو مشر سره میلاو شئ. که تاسو د پولیس خلاف یو خبر چلوئ یا د پولیس د بدنامولو لپاره یو خبر چلوئ نو د هغې نه ښه ده که مطلب پولیس والا مسله وي نو سیچو سره میلاو شئ، که ډي سیچو مسله وي نو ډي اس پي سره میلاو شئ، داسې نورو مشرانو سره تاسو میلاویدی شي. دا رنګ که نور داسې څه اکټیویټیز کیږي نو د هغې هم تاسو متعلقه مشرانو سره میلاویدی شي. داسې که تاسو سوشل میډیا استعمال نن سبا چې کوم دی هغه ډېر زیات دی او تاسو سوشل میډیا باندې داسې قسم لا مواد اچوئ چې هغه
د دهشتګردۍ سهولت جوړېدی شي یا د خوب و حراس سهولت جوړېدی شي یا تاسو دا شیزونه اچوئ چې هغه د ملک او قوم بدنامي وي نو په دې باندې هم تاسو ته مسله جوړېدی شي. دا رنګه که څوک هم د واتساپ باندې یا انسټاګرام باندې یا نور اوبر وغیره تاسو څه اکټیویټي کوئ نو تاسو د آرمي نه د پولیس نه د آی بي نه او د نورو سرکاري ادارو نه پټ نه یې. حالانکه تاسو والد صاحب ته تاسو سره په یو کمره کې وي هغه ته پته نه لګي خو آی بي پولیس تاسو نه په میلیونو لرې ناس اسلام آباد کې په پیښور کې په نورو کراچۍ یا په نورو ښارونو کې ناس د سایبر کرایم مشران چې کوم دي هغوی باقاعده ستاسو موبایل ته اکسس کولی شي چې ستاسو په موبایل کې کمې ویډیوز دي کم مواد پکې موجود دي یا کم هغه نو داسې یو څیز کول چې یاره ستاسو په هغې باندې بیا سبا تاسو ته ستونزې جوړېږي تاسو ته مسلې جوړېږي. دویمه خبره دا ده چې تاسو کله هم یو مسله وشي نو په هغې کې اکثر که څوک وولي یا څه راهزني وشي نو په هغې کې بیا داسې ټویټس کېږي یا داسې په ویډیوز یا داسې لیکل کېږي چې په هغې کې سچو یا د علاقې د قانون نافذ کولو ادارې چې کومې دي هغه بدنامېږي نو د دغې نه هم اجتناب وکړئ. دویم داسې پوسټ کلم مه کوئ چې یاره هغې سره خلکو ته هغه جوړ شي مسلې جوړې شي یا خلک پریشانه شي لکه اوس چاته معلومات نه او خلک وایي چې یاره دلته یو بیماري را روانه ده یا یو داسې یو مسله را روانه ده نو لکه چې تا سره په ګراوند باندې یو پوره معلومات نه نو د هغې خبر چلولو ضرورت نه وي هغې معلومات حاصل کړئ متعلقه خلکو سره په هغې باندې خبره وکړئ او بیا هغه خبر وچلوئ نو دا به ډېره ښه خبره وي. که تاسو داسې قسم لا خبر وچلولو چې یاره هغه ټیک نه وي نو تاسو ته په هغې کې قانوني مسایل راتلی شي او تاسو د تاڼې یا نورو ادارو دفترونو ته هم غوښتلی کیدی شي. د دې سره سره زمونږ په علاقو باندې د آیسو او د هیروینو ډېر غټ رجحان دی په دې کې پولیس سره تاسو به پوره مرسته وکړئ او نن سبا د جرمونو جرړه چې کومه ده نو هغه آیس دي که تاسو وګورئ د څه مودې راهسې نو خبر راشي چې یاره چا یو ځوان ووژلو چې پته ولګي نو دا آیسو نشه یو او هغه خپل ورور وویشتلو داسې که شوکه وشي که موټرسایکل پټ شي که نوره صغلا وشي او د هغې مجرمان زمونږ پولیس ونیسي نو په هغې کې زیات تر خلک چې کوم وي نو دا آیس ایډکټ وي یعنی د آیسو نشهیي وي او هغه د آیسو نشه کوي یا د پوډرو نشه کوي نو هغې بیا د دغې د پیسو را پیدا کولو دپاره د دغې د اخیستو دپاره بیا دي مختلف غلاګانې کوي مختلف خلکو نه جیبونه کټ کوي موټرسایکلې پټوي باقاعده څاروي پټوي نو د دې سره سره نور هم داسې وارداتونه کیږي چې یاره هغه کوم وي هغه زموږ د معاشرې د بدنامۍ باعث جوړیږي. بل چې داسې تاسو کوم څه حرکت ووینئ کوم څه داسې ستاسو په علاقه کې غله وي غلط خلک وي یا مشکوکه خلک وي د دې خلکو دپاره تاسو په خپل علاقه باندې آرمي سره پولیس سره او نورې ادارې چې زمونږ کومې دي معززه هغې سره تاسو رابطه کوئ هغې سره تاسو باقاعده کوارډینیشن وساتئ او هغوی ته داسې څیزونه په ګوته کوئ چې یاره داسې خلک دي دا په دې ځای کې موجود دي د دومره وخت نه دي او په دومره تعداد دي نو انشاءالله تاسو ته به په ډېر لږ ټایم کې د هغې پوره دغه میلو شي او څومره چې ما وکتل څومره چې دغه شو نو زمونږ سرکاري ادارې د چا نوم چاته نه ښایي داسې څه بدنامۍ باعث هغه خبره نه جوړیږي خو زمونږ د خلکو او د پولیس د آرمي او زمونږ د قانوني ادارو ترمنځ یو بل سره ډېر لرېوالی دی دا لرېوالی نن سبا چې کوم حالات دي
د خلکو تعلیم یافته بچي نشیان کیږي، د خلکو ښکلي بچي وژل کیږي، د خلکو عزتونه محفوظ نه دي. نو په دې کې به مونږ پولیس سره او آرمی سره او نورې قانون نافذ کولو ادارو سره یو موټی کیږو، مونږ به د یو بل نه ځان خبرو او مونږ ټول به یو موټی چې شوي نه یو، نو مونږ دا مجرمان، دا ظلم، دا جبر دا نشو ختمولی. د دې دپاره به مونږ ټول یو ځای کیږو او په دې باندې به کردار ادا کوو. نو د خپلو کشرانو په قدم اخیستو باندې، د هغې په ګرځېدو را ګرځېدو، د هغې په دوستانو باندې مشرانو له پکار دي چې نظر وساتي او کشرانو له دا پکار دي چې داسې خلکو سره ناسته پاسته هیڅکله ونه کړي چې د هغې نه د هغوی بدنامۍ جوړیږي، د هغې نه د هغې په ساخت ته، د هغې خاندان ته نقصان رسي او سبا دپاره د هغې یا کړو کې ولاړ وي یا څه داسې نورو ستونزو سره مخ وي. نو په دې حوالې سره به انشاءالله مخکې هم کار کوو او په مختلف تاڼو باندې به ایسیچو صاحبانو سره هم کار کوو او په دې اړه باندې به چې د نشې خلاف څومره کردار کومو ایسیچوګانو ادا کړی وي انشاءالله په هغې باندې به هم ویډیو جوړو. تاسو موږ سره اوسئ، دا څو وړې خبرې وي انشاءالله چې نور داسې زه معلومات دغه کړم تاسو سره به زه هغه هم شیر کړم. ډېره مننه. السلام علیکم.